جمال الوجود بذكر الإله وتص. نن أهم مسألة ده ركوع. وم نمبر مسألة ده شكل إنسان بموت كي ركوع كي. نركوع بسنجا كي. نحيله ده ركوع كقوله آسانة طريقة خم. پدی کے فرض واجب سنت ٹول بیان شوی دی. یعنی دی طریقے سره کتر رکوع کی نستا پک فرض ہم ادا شو واجب ہم دے ادا شو او سنت ہم دے ادا شو بے برست تی دا بیلو چ فرض کم دی واجب کم دی او سنت ہی کم دی. او دا زنانو دا پار خپل طریقہ دا اول مردانہ نارینہ انسانان برکو سنگ کئی چکل انسان صورت اوئی نو د دین پس با اللہ اکبر و یو رکوع تا بلاش تکبیر سره برکو تلاش الله اکبر به وای او رکو تلاش د الله نه به شروع کی او حرکت بم شروع کی او اکبر چی وای نو بس رکو ته رسیدلې وی او دی کی به عزت مند دا خپل سر او خپل املا او خپل کناټی دا به کم دی یو سید کی برابر ساتي صحیح طریقې سره رکو دادا دا سی بالکل برابر به وی نو دی طریقې سره به دا مردانه او نارینه خلق بدی طریقے سر رکو کئی او دریزل ببگی سبحان ربی العظیم عظیم بنوے عظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم دری پیری او دریزل او تین بار بچے کم دے سبحان ربی العظیم ہوئے ملا سر او شات لار بدی برابر وی عیسی بدی برابر وی او دریزل سبحان ربی العظیم ہوئے او چکل اخکت شی نو دا لاسونو دا گوتی با پا دی زنگونانو بانے کیے دی او دا با لک لک اونی سی ناری نو دا پار دا طریقہ لک لک بے اونی سی او بل دانے دا گوتی با دا قشان لک کلاو ساتے چی پورا دا زنگون دی پلاس کرانی ولی لک با زور ورکے او پورا بے ساتے او بل دا لاسونو با بالکل دا سی سیدھا ساتے او عزت مندو دا لاسونو چکم دی دا بد دی خپل اڑخنا او د خپل پختونه به جدا ساتي او داشان خپي چې کمی دي خپي بم داسې نیغي ساتي داسې کګي بخپي نه ساتي دي طریقې سره به عزت مندو بیا سر چې کم دی نه به اوچت ساتي او نه به بالکل خکته کې دملا سره به بالکل برابر سید کې ساتي دي طریقې سره عزت مندو او ستا نظر به چې کم دی ستا پخپو باندې وي د خپو چې د کومه خېټه ده د خپو باندې بستا نظری او خپې چې کوم دی په رکو کې سړی به چې کوم دی ډېرې زیاتې کلاوي نه ساتي او ډېرې تنګې به هم نه ساتي د خپل بدن مطابق چې څومره ستا بدن د عقه مطابق خو درېږه چې غټ انسان یې لږ چاق ودرېږي چې کمزور انسان یې لږ تنګ ودرېږي تنګ انسان چې چاق ولاړ وي بدې ښکاري او چاق انسان چې کوم دی او غټ انسان چې لږ تنګ ولاړ وي بدې ښکاري را پرېوځي نو د خپل بدن مطابق بخپی او ساتي او ستا نظر به پخپو باندې دا د نارینه د رکو د ادا کولو طریقه ده ګور ټول یو منټ نکم الفاظو کې دا بیان شو بیا هم یو انسان وایي ماته نه زده کیږي نو د دې خو بله طریقه نشته موږ حلوا جوړه کړو تاله خولې له درکو او ته دا مې نه تیریږي نو د دې حل نشته رچ دا به څنګه تیرې ځکه بغیر غاښونو والا هم حلوا ازمولی شي اوس تاله دومره چل نه درېږي چې صرف داخله به رابند نه کی نو بس بیا خو عزت مند دا ډیره کمزوری ده دویمه طریقه د زنانو د پاره ده د زنانو د رکوع طریقه د نارینه نو نه لګه جدا ده د دین اکثر احکاماتو کې عزت مندو په ادایګي کې د خزو د نورو سره فرق شته لکه احرام کې فرق شته او د قشان عزت مندو چې کم دي ستر او پرده کې فرق شته نو دغه شان د مونږ بعضی احکاماتو کې مونږ په نارینه زنانه باندې یو شان فرض دی خو د ادایګي طریقه کې فرض ده ځکه خزو د پاره هغه طریقې بیان شوی دی شریعت کې چې هغه استری وی ډیر ستر وی پکې نو خزه به رکو څنګه کوي د خزې د زنانو د رکو د ادا کولو دا طریقه ده چې خزه بم الله اکبر او یو رکو ته بلاړ شي خو دا به په رکو کې چې کوم دی د سړی په شان ډیر نه ټیټیږي ډیره بنه ټیټیږي دا به لږ شان وګوره سړی مکمل ټیټ شو ښځه به لږ شان ټیټیږي ځکه که دا ډیره ټیټیږي د دې ټول اعضا ظاهریږي او د ښځو د پاره ستر طریقه ده نو دا به لږ شان ټیټیږي
نو پورا بنے ٹیٹی کی ستن یو طریقہ دار دا خزی دا پارا یو خبر دا سڑی سارا فرق دانے چی دا بڑی رنے ٹیٹی دویم نمبر منگی نو سڑی بلا سو نسی دا ساتی خزا بلا سو نسی دا ساتی دا سی بیرا رامات کڑی بھی ساتی بے درم فرق بکی دا دے چی سڑی با جدا لاسو نساتل دا خپلو غیگنا او د خپل اڑخ نه او د خپل پختو نه خزه بلا سونه پختو سره او اڑخ سره جخت ساتي داسې بنی ولاړې بالډي بیلډرانو پسند بخزه نه ودري دا بچ کنه د لاسونه رانغاړي او د پختو پورې او د اڑخونو پورې به جخت ساتي پر او کوکي او دا شان ما درته ویلي سړو بچ کم دې پزنګونانو چې لاسونه کی دي د دې بغوتی کولاوي وي د خزو د پاره زور ورکول نشته ګوتی کولاول نشته بس صرف زنګونانو ته بلا سونه رسی بلا پارام شان بے پزنگونانو باندی گی گھٹنو باندی بیگ دی پارام شان دا سی گلاوی بگو تین سادی نو دا دا خزو دا رکو دا ادا کولو طریقہ دا او دا غننگی لاندی چی پزمکا باندی خپی پرتی دی پاگی که بم خزا دیر زیادا فاصلہ نساتی کوشش بکی چی سو مرا تنگ انداز کی ادری گی اگا طریقے سر با ادری گی دیر اما کلاو نا ادری نور د بدن مطابق خزم لگا چې ډیره غټ بدن دی کله ګولا او درې د خیر دی خو نور د سړی په مقابله کې به خزت لاندې پزمکه باندې خپې لګي تنګي ساتي او سړی به لګي کولاوي ساتي او دغه رنګ نور به نظر خزم په خپو باندې لاندې لري نو د خزو د نارینه او د زنانو په روکو کې لږ فرق شو خزه به لږه ښکته کیږي لاسونه به جوخ ساتي او دا شان خپی با چکم دی خپی بم لگی ران غاڑی دسی با بلکل سیده نوی لگ شان بیدا سی راماتی او لگ با ٹیٹی گی او لاسون بم دا قشان عزت مندو زان سر جخت نیسی دی طریقی سر دا خزو رو کودا نخپل خط طریقی سر با خزی